زبستا خدمت کرم تا مکری خدمتنا دی تا زما د پار دی تیر کڑی تکلیفنا دی تا زما د پار دی تیر کڑی تکلیفنا دی زبستا خدمت کرم تا مکری خدمتنا دی تا زما د پار دی تیر کڑی تکلیفنا دی تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي مور تا په مینا او خلوص باندې وکړم مور تا په مینا او خلوص باندې وکړم زمه د دعا استا پخو کې جنت نادي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي زبستا خدمت کړم تا مکړي خدمتونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي هر ځای ما مونږلي کامیابی او خوشحالی دا هر ځای ما مونږلي کامیابی او خوشحالی دا تا چې پورته کړي په دعا دواړه لاسونه دي تا چې پورته کړي په دعا دواړه لاسونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي زبستا خدمت کړم تا مکړي خدمتونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي مونږ لدی پکار چې د خپل مور او پلار عزت کو مونږ لدی پکار چې د خپل مور او پلار عزت کو خدای په خوشحالي جدا د پاک رسول حکم نادي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي زبستا خدمت کړم تا مکړي خدمتونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي زیر شاد علی د مور د مینې دا پیغام رسوم زیر شاد علی د مور د مینې دا پیغام رسوم مور چې د چان وی ډېر کړي ارمانونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي زبستا خدمت کړم تا مکړي خدمتونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي زبستا خدمت کړم تا مکړي خدمتونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي تا زما د پار دې تیر کړي تکلیفونه دي.